بسم الله الرحمن الرحیم دا زمنګ دریمه ویډیو د ایم اس اکسل د سیریز په اړه کې ان شاء الله په دې ویډیو کې مونږه د پتیره ویډیو کې مونږ د هوم مینیو په زینو برخه باندې بحث کړو او ان شاء الله په دې ویډیو کې مونږه د هوم مینیو په پاتې برخه باندې کار کوو عملی او زده کوو به نو راځو ما ایم اس اکسل ته او تاسو کتلی شئ هوم مینیو په هوم مینیو کې مو اوس نن مونږه د نمبر کم سیکشن چې د هوم مینیو نمبر سیکشن باندې به بحث کوو نو دا ما سره یو لیست ده دا د مختلفو شاګردانو لیست ده چې په هغه کې د هغوی د مختلفو دریو مضمونونو نمبرې دي او مونږ غواړو د دې ټوټل پیدا کړو نو راځم لومړی په نمبر سیکشن کې دلته په نمبر سیکشن کې مختلف هغه دي نمبر سیکشن اصلت کې دغه لیکنې ته مختلف تغیرات مختلف شکلونه ورکول دي لکه اوس دا لیکنه ده شپېته نمبر یې د دې علي په نوم باندې کس په کیمستري یا کیمیا مضمون کې دي نو دغه نمبرو ته مختلف شکلونه دا په عام حالت کې دي که چیرته دغه نمبر دغه لیکنه مثلا دا زه وغواړم چې دا کرنسي ته واړم نو رابه شمه کرنسي به ووهم او له کرنسي نه وروسته اتوماتیک ډول باندې دلته ډالر نښه ورسره اضافه کوي کولی شم مختلفې نورې نښې هم له دې ډراپ ډاون لیست څخه دغه تاسو په دې سکرین کتلی شئ دا وړکۍ ایرو نښه ده له دې نه مختلف سمبولونه نور هم راوستلی شم له دې نه تاسو کتل له دې نه علاوه کتلی شئ جنرال ده جنرال فارمیټ ورکولی شم چې په هغه کې ټول حساب او عددونه به چې ده په عام ډول باندې ښودل کیږي نمبر فارمیټ کې به د نمبر په ډول باندې ښودل کیږي چې دوه خانې اشاریه په بای ډیفالټ ډول باندې لري او کولی شو اشاري خانه یې زیاته هوا یا هم کمه کړو کرنسي کې به که چیرته زه کرنسي فارمیټ ورکړم نو څه لیکنه چې زه کوم هغه به ټول د کرنسي په فارمیټ کې هغه کیږي یعنې د کرنسي هغه کمه نښه او سمبول چې دا بورسه اضافه کیږي کرنسي سمبولونه مختلف دي تاسو کولی شئ مختلف سمبولونه له دې ډراپ ډاون لیست څخه راولئ لکه د روپۍ سمبول یا د ډالر سمبول ایرو سمبول او داسې نور همدارنګه اکاونټینګ هم ځان ته فارمیټ د ډیټ که چیرته مثلا زه غواړم چې زما دا کومه ډیټا چې زه انټر کومه دا باید ټوله د ډیټ یا د تاریخ په شکل راشي نو کولی شم چې له دې لیست څخه دا تاریخ مختلف شکلونه دي چې د تاریخ په شکل باندې زه چې هره لیکنه کومه هر عادت هلته لیکم هغه به د تاریخ په شکل باندې راځي همدارنګه د ټایم په شکل باندې به راځي پرسنټیج په شکل پرسنټیج نو پرسنټ یا د فیصد نښه به ورسره راځي د فراکشن په شکل یا د فراکشن مطلب کسر په شکل باندې کسری شکل باندې به هر عدد ښودل کیږي ساینټیفیک شکل باندې نو ساینټیفیک مطلب د عدد ضربې لس په توان د این عدد په دې شکل باندې به هره لیکنه ښودل کیږي د ټیکس په شکل یا د لیکنې په ډول سپیشل کرکټر په شکل لکه موبایل نمبر سوشل سیکورټي نمبر یا زیپ کوډ کم چې پوستي کوډ د هغه په او کسټم په خپل شکل باندې هم د خپلې خوښې په شکل باندې هم کولی شو موږ دې ته دې لیکنې ته شکل ورکړو نو اوس دا زه په جنرل شکل کې پرېږدم جنرل په عام ډول باندې شپېته نمبر یې دي له هغې نه وروسته تاسو کتلی شئ دلته دا مختلفې نښې لاندې په دې نمبر هغه کې ورکړی دي تاسو کتلی شئ په سکرین باندې مختلفې نښې دي او اشاري خانې دا تاسو صفرونه کتلی شئ اشاري خانې کمولی او زیاتولی هم شئ مثلا دغه شپېته نمبر یې دي زه غواړم دا شپېته نمبر یې دي زه غواړم د دې اشاري خانې ورته زیاتې کړم یا اشاري خانې ورکړم نو اشاري دې صفرو باندې نښې صفرو باندې کلیک کوم په صفر باندې اول زما د دې دغه کوم هغه چې ده هغه نمبر ته اړومه کوم فارمیټ شکل یې چې ده د هغې نه وروسته اشاري خانې تاسو کمولی هم شئ زیاتولی هم شئ څلور پنځه شپږ او له دې نه نور زیاتې هم بل سیکشن چې د هوم مینیو بل سیکشن د هغه د سټایل په نوم باندې ده سټایل په سټایل کې چې ده لومړی کنډیشنل فارمیټینګ د کنډیشنل فارمیټینګ کې بیا مختلف
نور سیکشنونه دي په هغه کې لومړی ده هایلایت سیلز رولز. هایلایت سیلز رولز کې بیا دیننه ګریټر دین کچیر ته غواړی چې مونږه مثلا دغه مونږ کوم دالیکنه ده او دالیکنه دا زه مثلا کنډیشنل فارمیټینګ په دې باندې ولګوم او دلته زه ورته ووایم چې هغه حجرې چې هغه نمبرې مثلا د 15 سلویختونه زیاتې وي نو هغه ماته چې ده په لایټ ریډ کلر باندې یعنی په تیز سور رنگ باندې رنگ کا. نو که چیرته زه هغه کوم تاسو وګورئ دغه نمبرې چې ده دا ټولې له 15 سلویختونه زیاتې دي، 60 هم زیاتې دي، 50 هم، 60 بیا 50، نو ټولې ماته په تیز سور رنگ باندې رنګه کړې. مثلا د هیسټري یا د دې تاریخ په مضمون کې دا حجرې د سیلونه زه اول په نښه کومه، له هغه نه وروسته ځم کنډیشنل فارمیټینګ ته او په کنډیشنل فارمیټینګ کې لیس دین هغه حجرې چې هغه سیلونه چې له مثلا د مثال په ډول له 30 نمبرونه د 50 نه کمې نمبرې لري نو هغه زه ورته ووایم چې ماته یې په یلو رنګ باندې په زیړ رنګ باندې رنګ کړه. نو تاسو وګورئ 60 سلویخت له 50 نه کمې په زیړ رنګ او همدارنګه 60 سلویخت دی په زیړ رنګ. کنډیشنل فارمیټینګ کې بل چې ده لیس دین ده، ګریټر دین ده، بټوین ده، ایکوال ده. بټوین مطلب چې دلته دوه حدونه لیکل کېږي، مثلا د 50 او 60 تر منځ کمې کم نمبرې وي کم نمرې وي هغه په نښه کېږي. ایکوال ټو مطلب چې یو خاص عدد ورته ښودل کېږي د هماغه مطابق، که چیرته هماغه وي هماغه حجرې سره په نښه کېږي. ټیکسټ دیټ کانټین که چیرته مونږ غواړو چې یوه خاصه لیکنه وي او هغه مونږ فارمیټ کړو د دې نه کار ولو ډیټ اډیټ اکرینګ ټو او ډوپلیکیټ او نور هم دي. له هغه نه وروسته بیا چې ده ټاپ باټم رولز دي، ټاپ 10 آیټمز تاسو وګورئ. نو دا به چې ده اولنی 10 عددونه چې ده مونږ حدونه دا په نښه کوي او له هغه نه وروسته ټاپ 10%، ټاپ 10، باټم 10، اوریج، ابوو اوریج اینډ بلو اوریج. نو دې کې مختلف د هغه دي مطلب یو فارمیټینګ کنډیشنل فارمیټینګ فاصل کې دې ته ویل کېږي چې مونږ ورته اکسل ته وایو چې ده دغه اصولو له مخې نه مونږ ته کومې حجرې چې ده دغه اصول که چیرته په هغو کې موجود وي نو هغه مونږ ته په نښه کا. دې نه وروسته دریم په فارمیټینګ مې په کنډیشنل فارمیټینګ کې ډیټا بارز دي. ډیټا بارز په مطلب د ډیټا کم بارز یا کم چارټونه چې دي، مختلف چارټونه مختلف شکلونه ورکړي، نو د هغې له مخې نه د هر چارټ مطابق مونږ خپله ډیټا کولی شو د هغه چارټ مطابق ځان ته جوړه کړو. کالر سکیل دي، مختلف کلرونه ورکول دي. او آیکن سیټ دي، مختلف آیکنې که چیرته مثلا له 50 نه یوه نمبرې له 50 نه زیاتې وي نو دا نښې ولګوه، 60 نه زیاتې نو دا مختلفې نښې هم ورکولی شو. او نوي رولز او هغه هم ورته مونږه مشخصولی شو کم موجوده چې څه شی مونږه کم کنډیشن کم شرطونه ورته ایښي هغه کلیر کولی هم شو له دې ځای څخه. تاسو وګورئ کلیر رولز، نو رولز په دې سره کلیر کېږي. بل فارمیټ ایز ا ټیبل، د ټیبل په شکل باندې مثلا که چیرته زه دغه ټوله ډیټا په نښه کړم، سلیکټ کړم او له هغه نه وروسته دلته لاړ شم کانډی فارمیټ ایز ا ټیبل، نو تاسو وګورئ د ټیبل په شکل باندې ډیټا د ټیبل په شکل باندې جوړه کړله یا د یو چارټ په شکل باندې. له هغه نه وروسته سیل سټایل دي، حجرو ته مختلف سټایلونه ورکول، مختلف کلرونه تاسو کتلی شئ په دې سکرین باندې. نو هیډنګونه، هیډنګ مطلب کم عنوانونه ورکول، نو دا هم ټول په مختلف سټایلونه ورکول دي. بل سیکشن چې د هوم مینیو بل سیکشن د هغه د سیلز په نوم باندې ده، په دې کې لومړنی انزرټ ده. په انزرټ کې چې ده انزرټ سیلز، نوې حجرې رامنځته کول، نوې سیل رامنځته کول. مثلا که زه چیرته وغواړم چې په دغه ځای کې یوه نوې حجره رامنځته کړم، نو په دې ځای کې به کلیک وکم، تاسو کتلی شئ
کلیک به وکی کړو او له هغې نه وروسته به زه لاړ شم انزرت ته او له انزرت نه انزرت سیلز. انزرت سیلز کې یو ډراپ ډاون لیست به راښکاره شي او هلته لیکلي شفټ سیلز رایټ شفټ سیلز ډاون انټایر رو انټایر کالم. که چیرته غواړو سې ښي خواته دغه حجرې ډیککو یا پوشیکو یا شفټیکو نو دا ځای به اوزګار شي او ښي خواته به نورې حجرې لاړ شي. شفټ سیلز ډاون. نو که ډاون چیرته که غواړو دغه نورې حجرې ښکته لاړ شي نورې سیلونه او په دې بره سر کې مونږ ته نو دا آپشن. او که غواړو انټایر رو انټایر رو مطلب یوه نوې رو رامنځته کړو په دې ځای کې انټایر کالم په دغه ځای کې یوه نوې کالم رامنځته کړو. نو په دې وخت کې زه یوه هم نه کوم. انزرت په دې انزرت ټیپ کې چې دا انزرت کمانډ کې بل د انزرت شیټ روز شیټ روز یعنی یوه مکمله رو رامنځته کول. یوه مکمله رو تاسو وګورئ رامنځته یې کړله یوه مکمله رو یې جوړه کړه او له هغې نه وروسته بل انزرت شیټ کالم مکمل کالم رامنځته کول او داسې نور. له هغه نه وروسته ډیلیټ ډیلیټ په نوم باندې آپشن د ډیلیټ سیلز مثلا زه غواړم دغه حجره چې ده دا ډیلیټ کوم نو سلیکټ کوم او زه ما ډیلیټ ته او په ډیلیټ باندې کلیک کوم نو دا حجره ډیلیټ کیږي. همدارنګه کولای شو ډیلیټ شیټ روز ټوله رو ډیلیټ کړو ټول کالمونه ډیلیټ کړو او یا یو پوره شیټ یو پوره دغه د هغه چې کومه پاڼه ده د ایم ایس اکسل دا ټوله ډیلیټ کړو. فارمیټ په فارمیټ کې مختلف شکلونه دي مختلف نورې آپشنې دي فارمیټ روز هایټ دا او داسې نور شیان دي. له دې نه وروسته بل کم سیکشن چې دا هغه د ایډیټنګ په نوم باندې آټو سم. که چېرته غواړو دغه مختلفې مثلا زه غواړم چې د دې دغه کم لیست چې موږ سره ده دغه رو کې ورته لیکم از ایکوال او له هغې نه وروسته دا ټول حجرې سلیکټ کوم او دلته زم او آټو سم وهم نو ډایرکټ ماته چې ده دغه ویلیو نه ښیي ځکه دلته باید اول چې ده زه دغه ټولې سیلونه سلیکټ کړم بیا آټو سم وهم نو ډایرکټ چې ده ماته آټو سم هغه که لاسته راکړه مطلب مجموعه په ډایرکټ ډول باندې پیدا کول. بیا دا بله رو سلیکټ کوم آټو سم وهم نو ډایرکټ آټو سم دلته راکوي ماته لاس ترلاسه کیږي. مثلا زه دا سلیکټ کړم که زه چېرته دا سلیکټ کړم